علما وی زواج واده دا عشق ختموي محبت که نورم گرمیږي. نو دې کې د علماو بحث ده. علما وی مخکې د اسلام نه مخکې د جاهلیت زمانه کې به چې چا عشق کو نو که یوه ښځه او یو سړی به سره مینان ول جماع به یې نه کوله، بلکل به یې نه کوله، ویلې د جماع د عشق ختموي. نو ځکه یوه ډله علما وی چې د عشق و محبت چې ده دا هغه د جماع چې ده واده چې ده دا هغه ختموي، عشق ختموي. بله ډله علما وی چې نه دا دستی به ختم کی خو لږ وروسته بیا دا محبت ډیریږي. دا معلومات بیا متأهلینو ته کیږي. کم محصلین چې متأهلین دي کله چې اوس یوه میاشت دلته مسافر وي کور ته دومره محبت زړونو کې پیدا سوی که نه چې بیخي تر حد نه ډېر. دا چې کور ته لاړ سي دومره زیات محبین وي او عاشقان وي خو دا یوه شپه بیا ختمیږي. خو علما وی دغه محبت بعضې علما وی بیخي له منځه ځي، بعضې علما وی نه له بینه نه ځي، لږ وخت دپاره له بینه لاړ سي سبا ته بیا همداسې ګرم وي، دا نه ختمیږي. یعنې بعضې علما وی دغه د شهواني محبت د دې مبنا په منیو باندې د انسان اوبه څه دي دا انسان کې محبت پیدا کوي. کله چې د انسان په دماغو کې د مني اوبه ډېرې سي نو انسان کې عشق را پیدا سی، بیا عشق ته ډېر زړه. سپین ږیری ډېر مین کېږي که ځوان؟ جواب راکړئ ولې غلی سوئ؟ ځوان تا سپین ږیری لیدلی چې مین سي؟ ځکه هغه بیچارګي کې خو شی وینه. نو ځوان بیا واده والا ډېر مین کېږي که بې واده والا؟ نو خو دې نه معلومه سوله د عشق منبع څوک ده؟ د انسان د اوبه دي. نو فکر تم پام وي محصلینو چې په دې مینه باندې ځان غرق نه کوي. دا مینه انما الحیات الدنیا لعب و لهو، دا داسې یو حالت ده، داسې غرقوي دی بیا وروسته هېڅ شي هم نسته ده. بیا علما وی د زړه او د سترګې مناظره سوه. کله چې یو سړي کې محبت پیدا سی محبت به انتها برسه، عاشق شو، عاشق باز امرای خود شیشته باشه، از او دیوانه جور میشه. کسی در عشق که به انتها برسه دیوانه میشه، وصال نمیشه، وصال به وجود نمی آیا. باز و یک روز مناظره در مابین قلب و در مابین چشم به وجود آمد. چشم می گفت که در این بلا که ما را آغشته کردی او دل او تو بودی که ما را عاشق کردی. دل برش گفت که نه او تو بودی که ما را در عشق آغشته کردی تا که از علم ما را ماندی، بیخی ما را دیوانه کردی. آلی مطالعه کده نمیتانیم، آلی کتابت کده نمیتانیم، د پوهنتون درس خانده نمیتانیم، د مدرسه کتاب خانده نمیتانیم، از دستی تو بود. اینا مناظره میکرد. آخر یک نفر دیگه آمد برش گفت که نه بیاین که در مابین شما محاکمه بکنین. محاکمه ای طور است، شما محصلین متوجه شوین. یک باغ است، در این باغ بسیار سیبهای خوب وجود داره. در این باغ یک شل رفت، پایه‌اش کار نمیکنه، شل است، چشم و دستایش کار میکنه. یک کس دیگه کور است، این کورم به باغ رفت، اردو رفتن. کور او سیبار در درختان نمیبینه، اما او شل جای مانده او سیبار میبینه. خوالی چی رقم بکنه که سیبها را از درختها بیچینن؟ نو ای باید امرای خود یک جای شوه. ای کور با شل گفت که تو بیا به شانه ما بار شو، ما خودو چیز نمی بینیم، امو سیبان درخت و تو بالا شده نمیتانی، ما تو را بالا میکنیم به شانه ایت میمانیم، دیگه مصیبه را تو بکن بیچین.
نو میچینه که باغوالا آمد که آمد یک چوبم رایش است. علی امو کور برش میگه که ما خو نمیدیدیم، ما را نزن، ما خو نمیدیدیم. ای خو کاری چی بود؟ شل بودی که چیدن، ای خو شلی کار کردن. نو ای باغوالا می چوبه که با شل میزنه، شل میگه او باغوان صبر کو، ما کی می رسیدیم، ای خو کاری کور بود که ما را بالا کردن. نو باغوالا یکیش باید بزنه یا اردویش بزنه. نو علما میگه این محاکمه است. یک وقت که عشق به وجود می آید، تنها دل عاشق میشه، تنها در این ملامت دل است در عشق؟ نه، چشم است. اگر چشم به یک روی که نارواست به او سیل کردن، مثلا یک بچه بیریش یا یک زن اجنبیه، اگر ای به او سیل نمی کرد، اینجا او محبت به وجود نمی آمد. وقتی که چشم قل للمؤمنین ان یغضوا من ابصارهم، شما چشمایتان را پایین بندازین به یک ناروا، به غیر محرم، به زن اجنبیه یا به بچه‌ای که او حسین باشه و او بچه ریش نداشته باشه، به او سیل کردن حرام است. تو که به او نظر کردی، ای ظلمی از چشم بود. بس که نظر کرد دیگر رفت، اما دل عالی او تفکر میکنه، او را تکرار میکنه، منجا جای میگیره. اردو ملامت است که جزا میدهد الله عز و جل به اردو. این محاکمه در مابین دل و چشم است. باید ما و شما از حرام شما اگر کتابها را مطالعه بکنین، یک کتاب است به نام ذم الهوا، یکی از علمای مذهب امام احمد ابن حنبل جور کردن. ای مثلا ما محبت داریم چی بکنیم؟ خیلی محبت اخیر به چی می رود؟ از درس تو را می مانه؟ خو علتشی بود که تو به او سیل کردی. اگر به او سیل نمی کردی، به حکم قرآن عمل می کردی. حالی مثلا در نظام قبلی اینا می گفتن که باید زنها و مردها یک جای باشه. ما فکر بکنیم یک کس اگر عالم باشه کی میشه؟ یعنی ما هستیم امرای ما یک دختر اینجا درس میخوانیم، او باز هر روز که میآید زن یک چیز بسیار خوش داره که جان خود را بسیار سنگار بکن. رښتیا وایي محصلینو چې ځوانه ښځه د ما دپاره نه وایي، د الله دپاره مه وایي، داسې فطرتن ووایي چې د تا څنګ ته پیغله جلۍ ناسته وي او ته مسافر هغه مسافري درس ویل کېږي. نو خو د تا ټول ذهن هلته مینې ته ځي. بس ته به یو دا مینه به چې کوټې ته لاړ سیم وایي به چې اخ ښی نو، او چې بیرته راسیم نو خو ټوله ورځ به د تا دا فکرونه وي، نو نه مطالعه کېږي نه درس کېږي، هېڅ څه شی هم نه کېږي. یعنی هغه د اسلام د دین نه پرېږده، هسې د فطرتن هم انسان نسي کامیابېدلی. نو دا د علم دوستان نه ول، دا د علم سره دښمني وله چې دا کار دوی کو.